کندهار ښار ته ځانګړې دروازه جوړیږي. د کندهار دامان ولسوالۍ کې د کابل کندهار پر لویه لار ښار ته د ننوتلو دروازه جوړیږي چې ټول ټال 20 میلیونه افغانۍ لګښت پرې راځي. دغه دروازه د کندهار ښاروالۍ لخوا جوړیږي. د کندهار دامان ولسوالۍ دلته تازه د کندهار ښاروالۍ لخوا ښار ته ننوتلو لپاره یوه لویه او پراخه دروازه جوړیږي. د کندهار ښاروال هم د یادې دروازې د چارو پرانیستې پر مهال وویل یاده دروازه د کندهار ښاروالۍ لخوا د 22 میلیونه افغانیو په لګښت جوړیږي. نوموړی زیاتوي یاده دروازه 102 متره اوږدوالی او 6 متره بر لري چې د جوړونې 12 میلیونه افغانۍ ښاروالۍ لخوا او پاتې 12 میلیونه افغانۍ بیا د یو ملي سوداګر لخوا ورکړل کیږي چې ټولې چارې به د درې میاشتو په موده کې تکمیل شي. چې په دې باندې 22 میلیونه افغانۍ لګښت راځي. په دې کې ملي تجار اجباچاکه 12 میلیونه پر ځان کړي دي او 12 میلیونه به د ښاروالۍ د بودیجې څخه ورکول کیږي. انشاءالله رحمان په درې میاشتو کې به تکمیل شي. په ورته وخت کې د کندهار او سیمې اوسیدونکي د کندهار ښاروالۍ د وروستیو فعالیتونو هرکلی او ستاینه کوي چې د ښار د ښکلا، رغونې او پراختیا ترڅنګ ښار ته د ننوتلو لپاره دروازه جوړوي او په دې سره د امنیت ترڅنګ ښار ته د ننوتلو پر وخت خلکو ته مثبت انځور ورکوي. په دې ډېر خوشحاله یو ورور دا ملک آبادي ده. بس کندهار ښار به باندې ښایسته وي. هر سړی چې راځي دلته به ویني چې دا کندهار دروازه ده او د ملک آبادي ده. په دې موږ ډېر خوشحاله باید اوسي. ډېر خوشحاله یو الحمدلله. بس نو چې دلته دا ښار ته ډېره ښایسته ښکلا ورکوي باید نورې دروازې هم دغسې جوړې سي. د کندهار ښاروال چې تازه د امیر المؤمنین شیخ صاحب حفظه الله د حکم پر اساس هرات ولایت ته د ښاروال په صفت تبدیل سوی وایي کندهار او هرات یې خپل کور دی. دلته کار کړی او هلته هم د کار هوډ لري او ډاډ یې ورکړ چې کندهار ته د نوي ښاروال په راتګ سره به په چارو کې کمښت نه بلکې لا هم ډېروالی راسي او د خپل اړخه نوي مسؤلینو ته د مرستې او همکاریو ډاډ ورکړ.